ستړی مشه د ډیوا قدرمنو کتونکو او ریدونکو واشنگتن ډی سی نه ز وکیل خان يم د ډیوا ستوري خبرونه دا په دې خبرونه کې تاسو نن ملاوهو د پښتون ژغورنې غورزنګ مشر یا پی ټی ایم مشر منظور پښتین صاحب سره. منظور پښتین صاحب دا وخت موږ سره د سکایپ په لیکه په دې خبرونه په دې مرکه کې ملګری دی ور سره به خبرې طریقو د 400 په جلسه باندې کم چې سوشي بیړوان دی غوي سرته ورسوله. منظور پښتین صاحب په خیر راغله ستړی مشه. په خیر سلام مننه منظور صاحب تاسو مننه ثانک یو سو مچ ډیوی ته وخت ورکوي تاسو ډیر مصروفیات هم لري اوس د جلسې نه راغله غواړم په دغه جلسه سره خبرې ترې وکم د نورو موضوعاتو ترڅنګ خو اول د غواړم دغه جلسه چې کوم تاسو کله په جیل کې وي هغه وخت کې د پی ټی ایم له خوا اعلان شو او نن تاسو دغه جلسه وکړه په اول ځل په 50 د کې جلسه وکړه د جلسې مقصد جلسې کې غوښتنې سوي د تاسو سره په دغه جلسه وکړه موږ ورېدونکو کتون کو تاول دا وای جلسه د لپاره واچ پښتونخوا وطن کې کوم داسې کارونه شروع شي زموږ ژوندون د نه خراب شوی دی ها دا یو په اړه سره د پی ټی ایم د ډیر وخت نه مطالبات په خپل چې هر وخت موږ تکرار کړی دي دا د هو په غو کې و چې هغه حل شي هغه مطالبه و بل ور سره د احسان له احسان داسې په آسان خوشی کول د فوج لخوا او بیا یې ترکی ته لژل دا څنګه لاړو ولې د پښتنو راوان ور پشان یا نور قاتلان دی په دې باندې ریاست ولې دومره رنګ دی دا سوال وو پکې دا یو مطالبه وا او ور سره نو دلته چې کوم په دې اوس وختونو کې په ټانک شه درن شروع دا یا او د په پښاو شه شروع دا یا په لټل کې شروع دا یا دلته په سوابه کې نو په چرسره کې یو عزیز الله او سالار ظاهر الله دا کسان چې اکسټریډیو شه دی ګورل شه دي دغه د انصاف لپاره محمد په دغه جلسه کې راپور ته کړی دی دا پښتنو او کوم چې په پیټیم خپل پیندل شپږ لوی لوی مطالبې دي دا غو د پاره هم میسي پرسنل ایکسترا جوډیشل کې ټروتر اند ریکنسلیشن کمیشن لرن ماین صفه کول د پښتنو په چې کومه قبضه شوی دوی په کورونو کاروبارونو یا په مدنیاتو دا لري کول ور سره چې کومه رنګ شوی کورونه بازارونه ته چې موضوع ور کول ور سره د خاورې نه دا شورټي ور کول چې دا د پراکسی ورس نه کیږي دغه په اړه سره دا جلسه وا تاسو په دې ما ځنه سره اوم لیکل ځنه خبرې وکړل احسان الله احسان د ټانګ او دغه شندې د ټانګ احتجاج او دغه شندې یو شمیر ځینو میسنګ پرسن خو دې کې تاسو کول غواړم منظور پښتین صاحب چې پینځه چې کوم تاسو په ابتدا کې یا په شروع کې چې پینځه نقطې وي هغه پینځه نقطې په ځای دي کنه هغه سره نور اضافه هم شوي درسره لکه چې په دې وښونه چې پینځه مطالبات په اول چې راتلو دا هم ټی ایم کړو ها نو دا خو د یو الکه دی پی ټی ایم په لورش نو پی ټی ایم کې چې کوم شول دا به ټول پښتنو مسلې شو نو په یغنا اول پنځه اوس تقریبا شپږ دی او دا ډېر جامع دی ها ډېر لوی دی صحیح د احسان الله احسان صاحب ذکر احسان الله احسان ذکر مو کو څوک چې د پلاډیبانو او په خواني ویان دی دا غ ذکر مو کو دغه د تختیدلو یا په خلاصیدلو په اړه په حکومت باندې نیوکی او یا مطالبه د حکومت نه هم روان دي او بیا د دې ترڅنګ چې تاسو څنګه ویلې نو تاسو ته آیا په دې لړ کې تاسو څنګه کوي وای چې دا پوسټ پرې خوده دی او پوسټ مطلب مرسته تاسو دا خبر وکړه ګوره چې ستا په کور کې وي او ستانه لړ چې دا تا پرې خوده چې ستانه ولای ته ها دا خو د پوسټ سره وو دا د پوسټ په ورکه کې وو نو فوج په فوج کې دنه د فوج د ولکینه وتل دا بغیر اجازه ذات ممکن نه دی دا ظاهره خبره ده چې دا ممکن نه ده چې د فوج په کنټرول کې فوج نیولای وو یو نیولای سړی څنګه او بیا د دوی کنټونه د دوی په کنټونو کې څومره یعنی هر کنټ ته چنوځي یو هم دا سلار مستره چې بغیر ته چې پوسټ یا ګیټ ورشي په هر ګیټ باندې تلاشي او یو سړی قتل دا پورا پروسس دی بیا سم له سم څه عام سړی خو نه وو چې دای راو اتل او روان شو دا خو یو داسې کې دی چې هغه دلته په زرګونو خلکو د مرګونو هغه کړی دی کنه دا وی کړی دی صحیح ها دا نو کړی نو دا خو څه عام سړی نه وو دا خو ډېر یعنی په دې هغه چې غټ غای درلو نو دمر غټ سړی کار کې دای نه شي دا ممکن نه چې دمر داسې کس چې هغه دمر غټ دا وی کړی وی هغه ته یو واده پرې شي دا دواز نه کوم دا دوا پاکستان خپل کړل چې دای نیولای وو نو کوم ته مبارکیان وکړل چې مونږ ډېر غټ دا غټ سرندر شو راغی مونږ هغه پکو دا هغه پکو دوی ټي وي تر اوسه یو څه چې عام کس وای یا بچا ویږي به چې دومره کېر نه کړ دا خو الډي د دو مونږ ډېر غټ دلته غلی دو نو دا داسې پاسانه باندې تاګ نه ممکن دی ظاهره خبره ده چې چا په کنټرول کې یو شی به
ینه زه د ته یو شې ستاسو کنټرول ټي وی زما موبایل دی زه چې ورځوم خو زه ورځولای شم زه چې نه ورځم دا مې جیب کې اسې پروت دی نه دا خدا سي ولې شای و د دوه خپل اختیار نه و د دوی سره و صحیح حکومت نه پخپله هم دغه وضاحت غوښتل شوی دی چې څنګه لاړو څنګه شغه شو راځم تاسو نن نه جلسې ته او جلسه کې دا خبره کیږي تاسو هډلاین د ځنی خبرونو داسې چې منظور پښتین وایي چې پاکستان ته ویل غواړم چې پښتنو ته خپل حقونه ورکړي دا تاسو د 13 دوه کالو راهسې د خبره چې تاسو پی ټی ایم دغه وایي چې پښتنو ته خپل حقونه ورکړي شي لا درکه کسان درا پری خودی شي که بچا مقدمه دی غلط کار کړی دی غد عدالت مخامخ کړی شي او کسوک بی ګنا دی نو غد راخلی شي ماینز دي صفاق لشي دا غوښتنه ټول تر اعظم بیا د دې سره سم تاسو دا ویلې کچري تاسو مونږ به خپل وطن جوړ کړو کچري مونږ ته زمونږ دا خبره دا سمره حقیقت لري آی تاسو واقعي د خپل جلسه کې لاسي وي دا ما کړی دا ما ډېر اوازه کړی دا چې تاسو شک نه کړئ دا ریاست د پښتنو د ډېر وخت نه 1948 نه 1948 کې لا دا بابړک مرګونه ټول شوی دي تر اوسه پرې کې خا د پښتنو وسایل دي دا وسایل تر اوسه پرې دوی نه وړي په بدل کې وته هیڅ نه کوي د پښتنو خاورا د پیان هر طریقا سره استعمال توان دي موږ دا وایو چې ته دغه څومره مسایل دي دا د ریاست هر کچه ریاست وای چې زین شمال کوه یا زین نه حل کوه ما د پښتنو ته خپلواکي ورکړي پښتنو خپل خپل مسایل لري دا د انسانانو د ژوند متعلق دلته پښتنو اوسېږي دوی ژوند لري کړه دوی ژوند چیرې ریاست خپلې ځوان دی دی حق مدا وته ویلي ته پښتنو ژوند خپل غواړي ته یې حق او کته وایي چې نه زه د دوی ژوند نه خپل غواړم زه د دوی مطالبات نه منم زه د دوی مسایل نه حل کوم یا یې زه د صلاحیت نه لرم بیا پښتنو ته دا داسې وکړي ژوند دی مطلب کو دوی ته خپل خپلواکي ورکړه دوی خپل په دې باندې خپل وطن مسایل حل کول کوشش کوي خا تاسو دغه خبره چې کم دینو ډیرو زینو کې کوټ شوی دا دی کې تاسو زه دغه خبره بالکل څه اگزیکټلی تاسو څنګه کړی دا هغه شانتي که زما پکې لفظونه مخکې رستو کیږي تاسو ما ته وایي چې دا سینه ده وی مونږ خپل وطن جوړ کړو مونږ به د پښتنو په خوره د پښتنو د ځان لري اساس جوړ کړو او هغه به ځان له حیثیت لري او تاسو دا وایي چې تاسو په دې بنیاد باندې کړی را کچره د پاکستان موجوده حکومت یا د پاکستان موجوده ریاست پښتنو خپل حق نشي ورکولې نو بیا به تاسو دغه شانتي دا لګ واضح کړئ مونږ د پاکستان حکومت ته اپشن ورک ها ته کچیر د پښتنو د مسایلو حل کول مصیبت په ځان نه اخلي ها د پښتنو د مسایلو حل کول کوشش ته نشي کولای ها نه کوي یا ستا اوس کچیر دا نشي کولای بیا پښتنو ته د اپشن ورک ها کچیر دا کوي زنده باد دا وکړه دا ډېر ښه کار صحیح ها دې کې د ټولو کوي خو کدا نشي کولای بیا دا کار پښتنو ته خپل ورته دا پښتانه خپل مسئله حکومت او ریاست خدا وای چې زه د خپل وسایلو د خپل صادر سره پی غزوم او ورسره غد سکوم په برابرې سره کوم دا څه کوم فرق امتیاز پکې نشته بیا تاسو لري نه دا برابرې نه دي زه د فوایم ها پښتانه بجلی جوړوي سره د دوی په خاوره باندې بجلی جوړوي ها دا بجلی دا برق دا بجلی زی دغه اصل د مرکز سره دی بیر د پښتنو په نو ناس په شل روپې باندې وایو نه خرڅوي ها دا د پښتنو مسله ټولې د پښتنو دلته ټوبه کو ډېر زیات غدې پیداوار دی نو پیغه باندې یو نیم سل عرب روپې ټیکس اخلي دا مرکز اخلي اعلان کړه صبره دا بیا ګیس د کرکټ ریفاینری فیکټری په فیصل آباد کې ورته جوړ دی دوی یو حالت په کرکټ کې ولنه ورته جوړ دی چې دوی خپل روزګار پی جوړ شي ها د وزیرستان نارت وزیرستان چې کوم کاپر او ګولډ دی دا حالت خلکو ته یو نو کریم هم نقشه ورکوي دا ټول زی راول پینډکس په دابنه کاروبار کې دا سه د مومندو نه فرایټ دي دا دلته ایس پی کینو ستدا زی دومره پرې چې د پښتنو خپل چې کوم دلته یعنی وچه یلم دې بي ویچ دا هم د دې په خاوره باندې حالت ته تجارتي مرکز یې نشي جوړولای دا په ټول لاهور ته دي یعنی په وانک شه سیوان مړې کی دا معنی انت په 15 روپے په 100 روپے کیلو وی خو دینو څخه ولدا به یو ځل لاور ته سیند اور نه بیرته پښتنو نه راکو تر ازي په یو نیم سل روپے په 200 کیلو خرڅيږي نو د پښتنو چې کوم خپل وسایل دی په یوه هم دوی تدا سه کته لاړ شي په جنوبي پښتون پاک شي حال ته هم ده یعنی په کوم کویلا دا یا بل شری په باندې دوی ټول ټیک ساتل دا سه زه خبر راکوم لکه خبر از ما وایو جی دا سه څومره هم دلتا بارډر په دې بارډر باندې ته کراشه شینواری کام اوسلی کی دلتا په تورخم باندې په دې کې چې کوم عام د دوی ځایونو مارکیټونو او چې پیغه کې بدوی پارکینګ جوړ کړای وایو او ټول انرژي ځنه یو
په کراچی کې د پښتنو کاروبار و تر ټولو غټ د آیل ټینکرې وې، شپږ زره آیل ټینکرې د دوی نه لرې کړلې، هغه فوج ته ورکړلې. داسې که ته په نورو غږ شو وګورې، هم سوات زمرود دي، سوات خلکو ته هېڅ فایده نه در رسېږي. باقي شمله د تقسیم خبره، د تقسیم یې دا خبره ده چې د لاهور دپاره صرف یو میټرو بس په اویا عربه جوړوي، داسې موټرویز پکې جوړوي، هر شی جوړوي. د دې ملک پیسې بیا دومره نشته دی چې د میرانشاه د بازار والو ته ورکړي. داسې په فاټاک شي پار نه شي پورونه بازارونه ډنګ شي، هغې ته هغه معافده چې پېرونی فنډنګ باندې راغلی دی هغه ورکړي. دلته تقسیم نشته دی. بله خبره ده کومه، د هر علاقه ته خدای پاک وسایل وروي چې دوی خپل روزګار د علاقې پکې جوړ کړي. پنجاب ته خدای غنم وردي، خدای دې ورته آباد لري، دوی خپل روزګار پکې کوي. ریاست آئین شه دا نه دي کړي چې دا غنم به د ریاست، خو چې زمونږ غرونه دي، زمونږ خو اګریکلچر لینډ نه ده، هلته چې کوم وسایل دي هغه ریاست آئین کې وایي چې دا به دوی نه وي، دا به د ریاست وي. غیر ریایتي ټول هغه هم ځنې روان دي. نو کوم تقسیم داسې غه شو؟ اوس خبره راځم د آئین اپلیکیشن ته. چې کله د زینب واقعیا کېږي، زمونږ زړه په بده زینب سره کاش داسې نه وای شوي پنجاب کې، خو د هغې دپاره عدالت و چې شته دی. صلاح الدین نه مې ده په بولپور کې یو لیونی و، ډېر بد ورسره وشو، زمونږ هم زړه په بده. هغې دپاره جی آئی ټي جوړه شوله. زیشان نه مې ده په ساحوال کې د سی ټی ډي د لاسه مړ شو، درې کروڑ روپۍ وزیر اعظم دوی ته هغه هم ورکړو، ورسره هغې دپاره انویسټیګیشن کمیټي جوړه شوله. په کراچۍ شي وه پیشو مړه وه، د هغې ایف آی آر درج شو، د هغې غږ کېده. خو دلته زمونږ دوه اویا زره کسان شهیدان شول، هغې جی آئی ټي نه جوړېږي، د طاهر داوډ جی آئی ټي نه جوړېږي، د ثوابی دانور الحق جی آئی ټي نه جوړېږي، د کورم ایجنسی د څه نه مې د نام یې رانه هېر شو، هغه ځوان چې په جیل کې دوی سره مړ شو، هغې دپاره بیا جی آئی ټي نه جوړېږي. د پولیس لخوا دا اوس چې هغه مړ شو او شهید شو عدنان شینواری، د هغې دپاره بیا جی آئی ټي نه جوړېږي. ظاهر الله نام یې و، سالار ظاهر الله په چرسده کې و، هغه یې هم په داسې فکر کې مړ کړ، هغې دپاره جی آئی ټي نه جوړېږي. د سوات چې کوم د فیروز شاه دی و، دا نور دی، یا په دیر کې چې کوم کسان اوس ووژل، دا ناظم هم و په دیر کې و، دا داس په وزیرستان کې چې کوم ټارګټ کېدی کېږي، په بل ځای شي کېږي، په هغې ته بیا جی آئی ټي نه جوړېږي. په پنجاب کې زمونږ د پنجاب سره د نسل په بنیاد، د دوی د شکل په بنیاد، د خوراک چا په بنیاد، د اغستل په بنیاد هېڅ ضد نشته دی. مونږ دوی انسانان شمارو، برابر انسانان ته مونږ په شان، خو نه داسې نه چې په دې ملک کې به صرف هلته انصاف وي، هلته به امن وي، هلته به روزګار وي. زمونږ په خاوره به نه انصاف وي، نه به امن وي، نه به روزګار وي. دغه خبره مونږ کوو چې دغه شی هېڅ متوازی نه دی، په دې کې نه ډېر غټ فرق کېږي، په دې کې نه ډېر غټ هغه یو ښکارا وینې د پښتونخوا نه چې پنجاب ته اوړې، ډایرکټ ته به وایي که چېرې بل ملک ته راغلم سعودیت ته، دلته چې راشه ټولې کړي. صحیح، تاسو تاسو وایي چې انصاف هغه شانتي نه کیږي، په برابرۍ باندې نه کیږي. مطلب تاسو د خبرې نه چوڑ او تاسو ته او تاسو مثالونو سره دغه واضح کړل، تاسو ویلې چې دغه مثالونه ډېر کړی، ما مثالونه نه کړی، ما ثبوتونه ده کړی. ها، ثبوتونه را کړ، دغه ثبوتونه سره تاسو ویل دغه نمونه په دې په خبر کې سرتاج یو وشت تر اوسه پرې جی ټی نه پیجوړي. پنجاب څخه چې وو کیا وشي پورا هفته په یوه باندې کوریج وي، زمونږ دلته په دې معاشک شه وړ وړ مشمان مرشي، هیڅ کوریج نه ورکوي، په بل ځای شي بیا د پاکستان میډیا هم پته پی لګیږي چې چا ته کوریج ورکوي چا ته نه. دا د میډیا والا کیسه چې شروع کومه په کورم ایجنسی کې یو ځل داسې وشول چې د مکه وشول دیش کسان شهیدان و سلو پر ځانیانو، دوی په هغه ورځ ټول ورځ کوریج دته ورکړی چې په لاهور شي وسړي غیر قانوني بلا ساتلی. میډیا ولې کوریج نه درکې؟ منظور پښتین تاسو نه پښتو زه ولې ته وایم، ومن د ایجنسی کې دلته د پاسه بولای راغلی چا به راچولی وي، پنځه شپېته پاک مشران سپین ږیري شهیدان شول. په هغې ورځ باندې ټوله ورځ کوریج پاکستان میډیا دغته ورکوو چې لاهور مې شعیب ملک او ثانیه میرزا کې، شعیب ملک او ثانیه میرزا کې شادي یې. دغه تاسو خو ډېر ښکاره لیدل شي، دا څه نه دي، دا زه وایم دا ثبوتونه دي. موږ د ثبوت په بنیاد باندې دا وایو چې دا دوه مخې کیسې ده نه کوي، دلته د ټول برابر شمار شي، ټولو ته حقوق ورکوي، د ټولو هر شی ده کې. نن که نن کته وینې هم شه یونیورسيټي هلته دي، شه کالجونه هلته دي، شه هسپتالونه هر شی هلته دي. نو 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 منظور پښتین صاحب، که کالجونه هلته دي، خه یونیورسيټي هلته دي، نو پنجاب ته سویزه خونه لګی، نو په هلته کنه پښتنو تلته بیا داخلي نه ورکړي کی زنده باد کچیره. دا خبره وی زمون خبره ته هیڅ ویزه نشته دی، زمون په خبره دی جوړ کی هیڅ ویزه باندې مون ګارانټي ورکاو دوی بس صرف خان دایره به زمون په خبره جوړ کی. فیکټری دا هم دته جوړ کی، دای دا کرک فیکټری په اټک په فیصل آباد کې ور لګوي. فیکټری مطلب پنځه سره نوکری، دغه نوکر شوم ولې زمون خلک ته، زمون خلک ته نوکری نه وی، دا عربو په ملکونو کې د غلامانو په شان مزدوري کوي،
صرف دوی مونږ برابر انسانان یو مونږ دوی برابر شمارو مونږ د هم دوی برابر وشمارو کنه مونږ ماری ما بیا خبرو خا کنه مشماري نو بیا هم خبره تاسو خپل خبره هم واضح کړله تاسو وای چې ثبوتونه ثبوتونه ورکړل چې کم کم واقعي شي دي کم پیخي شي دي خا خبره ډیره دي غواړم خو وخت را سره بالکل په ختمه دوه باندې ټوټل را سره 8 منټه پاتې دي په پروګرام کې غواړم چې تاسو سره موضوعات هم ډیر زیات دي د جلسې ذکر هم شو تاسو غوښتنه تاسو به وای چې شپږ نقطې دي میسنګ پرسنز یا چې کم لادرکه کسان دي پاغه کې تاسو ځنی کسان را خوشي شي دي ځنی کسان تاسو وختونه باندې سامل شوی د بیا راځم تاسو چې کوم تاسو باندې کوم مقدمه وي پای کې تاسو عدالت بری کړی ته هم راځم او کلن لن جوابونه راتو وای میسنګ پرسن پاړه راتو وای لا درک کسان بے درک کسان په زور بے درک کړی پرسن ځاسي دی دا لا درک کسان چې د پی ټی ایم مطالبه دا وا هغه د اسنو چې اساس چاټي مطالبه کړی وای من سوچ کړو ها ته عدالت کا ورکا عدالت ته فیصله وکي چې کوم ګناګار وي تر سزا ورکي کوم به ګناوی خلاص کړي ها دوی څه کتن را خلاص کړی دي خپل مرضی را خلاص کړی دي عدالت یې نه دی ورکړي ها دا پته نه درلیدل چې په دې کې به ګنا څوک ګناګار څوک مونږ دلته که خبره کوو د ډیر اویلډ او ډیر آئینی کوو دې عدالت ته کوو د پاکستان قانون هم دا دی چې د هر مجرم فرای په عدالت کې کیږي ته دا ځان سره مسته چې څومره هم کسان راغلي دي ټیک ته خو مونږ وایو چې هغه مطالبه چې کومه مونږ کړی دا په یک شان ده ها صحیح هغه شانتي دا خبره شوه اوس راځم دې ته جی ها راځم نور خبره هم کومه تیر ورځ د امریکا او د طالبانو ترمنځ چې کوم د افغانستان د سولې خبره یا موعده لاسلیک شوې ده تاسو څنګه غنئ دغه موعده سره بیا دغه شانتي د پښتنو ژوندونه یا دغه سیمه کې به ژوند څومره بدل شي تاسو پی ټی ایم دې ته څنګه ګوري د پی ټی ایم د مشر په حساب باندې دغه موعده ته افغانستان کا په افغانستان کې امن راځي سولې راځي د دغه په اوله سره بعد دلته پښتونخوا کې ډېر ښه اثرات به وي ژوند به ورسره ښه شي او داسې کرکچنې پیښو کې به کمی راشي د دغه سره چې کوم په یو لیول کې یو دلته چې کوم یعنی داسې خلک اوسېدل دي چې د شي هغه هم ورسره باندې چې هغه په دې خاوره کې بیرته په دې خاوره باندې مختلف سوالونه پورته کیږي نو دا د امتی د افغانستان سولې نه صرف د افغانستان لپاره بلکې پاکستان کې مشتو پښتنو علاقو لپاره هم ډېر اهمیت لري وای دا وکی چې دا سولې واقعي حقیقت په خلوص سلامت سره دا سیم چې وشي او راشي دا سولې د افغانستان د معاشي او د امن استحکام راوړي دا سولې به ډېره فائدہ وکړي ها دا ضرور وایي چې پای دې نو دا سولې دا سیم چې په دې کې فریقین یو بل ته صرف سپیس پیدا کی او په سپیس کې دوی د افغان وطن مضبوطولای نه د دوی معیشت او د امن نه بلکې د ځان مضبوطولای کوشش کوي یو بل ځای ته اصل مذاکرات د امریکای او د طالبانو په منځ کې نه بلکې د افغانستان حکومت او د طالبانو په منځ کې دغه چې هغه ډېر هغه د دوی امریکا او طالبان په وخت نه سره تړلي وخت خو به دوی سره تړلي نو هغه اهم دي د وخت چې هغه هم په یو داسې توګه حل شي چې هغه د افغانستان وطن کې امن ورسره راشي معاشي خوشحالي ورسره شي په خرجوند ورسره شي دا به په پاکستان کې مشته پښتنو په ژوند باندې ډېر خاص تاثیر لري صحیح دا خو دا خبره شوه اوس راځم تاسو باندې مقدمه وی مونږ وخت په تاسو د پی ټی ایم وکیل سره هم حکومتي چارواکو سره هم مونږ وخت په کوشش کو چې ریولو کله چې تاسو গ্রেফতার شوه ونی ولې شوه تاسو باندې مقدمه یو شمیر مقدمه جوړ کړی شوه د پاکستان د داخله چارو وزیر ویل چې هر هغه څوک چې قانون ماتوي هغه به مونږ গ্রেফতার وو خو بیا عدالت کې دا ثابت شو تاسو چې کم نه نو هغه عدالت تاسو وکیلانو تاسو هغه دلیلونه هغه ثبوتونه پیښ کړل چې روان دي کړل چې هغه کې دا ثابت شو چې منظور پښتین داسې کوم خبره نه کړ د آئین پر ضد یادغه دا ته دا خبر راتو کې جیل کې چوي جیل ته بدلا کم حکومتي چارواکي راتل چې تاسو سره مرکیو کې کینی د سره روغه جوړه ځکه چې تاسو جیل ته تړونه روان دي تاسو دفاع وزیر پرویز خټک سي تاسو ته بلنه درکړې و پی ټی ایم ته د خبرو اترو په جیل کې داسې کم واقعات شوي دا چې تاسو سره چې د روغه جوړ مطلب تاسو په غوښتنو باندې عمل وشي او تاسو داسې کم ضمانت درکړې شي یو یوزر جرګر غره و هغه سره ما خبرو کړم ما ورته چې دغه د جیل ته منځ نه مذاکرات کوم ما نه ز مشروط راوځم ها دوه خبره زه د جن نه راوتل په شرطونه نه بلکې د پاکستان په عدالت او د آئین او د وکیلانو د خپل ملګرو دغه په ذریعہ سره په یو قانوني لار باندې دا خبره کوم زه کته پر نن دوی بل تا مذاکرات کوي هم کنه ما زه چې راوځم بیا بل تر سره کوم د جن تمن تم په دې خبره
نشو کولای ها ها باقی دوی ولا خپل کوم یو طریقه دا دوی خامخا کوي چې د کسان یې راځي دی واقع دغه نور ما ته دا د وطن خبره ده دا زه په پټو کمرو کې نه بلکې دا به زه زما ټول ملګري ناست یو ټول ولسی او د ولس چې چا باور دی هغه خلک به ناست وي د هغو په منځ کې به کیسه کېږي خبره به کېږي او خبره مسوله ده دوی د مذاکراتو دعوت ده نو د جېل د منځ نه چا مذاکرات نه دي کړي دا کوم قسم طریقه کار دی چې ته چا ته هغه ورکړه مذاکرات دعوت بیا جېل کې بند کړي هلته ورته وایه نو دغه یو قسم دا خو په زور باندې کول دي نو په زور باندې صفه خبره ده چې ټمبه مو په سرونه واچوي بیا هم په زور باندې نه د چا زور هم منو نه زور واقع مونږ څومره برداشت کړې بس هغه کافي نو دغه خبره پاتې شوله د آئین خبره نو مونږ تر اوسه پورې د پاکستان آئین ته ډېر احترام لرلی دی او ډېر مو هغې دننه مطالبات هم کړي دي او هغې دننه مو کیسه کړې ده بیرته که څه هم په جواب کې مونږ ته نه ټروتن ریکنسلیشن کمیشن ته یو شو نه بل داسې کار وشو خو زمونږ تر اوسه پورې په خپلو پښتنو وطنونو باندې ګرځېدل او خپل ولس سره ملاوېدل او دوی په متحد کول دا زمونږ جاری دي او جاری به وي ښه دغه به جاری وي سي په جیل کې سہولتونه تاسو چې کوم سہولتونه نور داسې د یو پاټې مشر چې ونیول شي نو موږ داسې اورو چې هغه ته سہولتونه برابر کړی شوی وي هغه داسې هغه ته دا کمی نه محسوسیږي چې زه په جیل کې یم دا موږ په راپورونو په مطبوعاتو کې هم وینو ډېر خلک په دې خبر دي چې ویني تاسو ته سہولتونه درکړی شي وو مشکلات ستونزې او هغه جیل کې هغه ژوند هغه راته یو واضحه کې څنګه یا خو د دوی تراګر ساتي یا د نور چې کوم 15 کال کې دی راچا او مارکیټ دی زه په جیل څخه په چکه کوم و وړو کمره و په هغه کې نو کسوري ورته وای ها نو هغه کوم ما سہولیات پته نشته دای مو په جیل اول ځل لیدل راځي په جیل کې به هم سہولیات وي د سره پته هم نشته اول ځل تاره ته وګه ها لاس کې سه هم ها نور جیل دی جیل کې به مونږ بند وو نه خو زه د آس پاس نور بس سره ملاوي دای شم کې ځان سره نه رسې بل څه بس هلته و ما آس پاس نور چکی وی په هغه کې دوه درې کسان وو پی ټی ایم مدد نیو دي ها نو د لرې ځای نه اواز سره رسېدل او کله کله د مجلس سره کو نو د جد چې مسول دي دغه مطابق وو بس دا یو خو چې دا یو دوه کتابونه ور سره چې هغه سټډي به کوله ها او باقي جیل جله غزای نشته تر فکر او سوچ د فار یو ځای ملاو شي وګ کې نه قسم رحم زبون په ژوند سه سختي بیا سہولتونه وي زمون سوچ او فکر د وطن وي ما ته ډېر په شایسته طریقه سره یې ما خپل د وطن مطابق سوچ کول کتابونه نه هم لګ د سوال وستل پاتش بلا یعنی چې جیل د تکلیف یې څه شي نو دا خبره ده موږ د سره سوچ هم دی چې تکلیف شته هم او کنه زمونږ په سوچونو او فکرونو باندې اوس د خپل وطن پرمختګ راوړيږي هیڅ کله مو دې ته پرېږدي نه چې یعنی مونږ چرته یو بل شي باندې هم سوچ وکړو ها صحیح په بل سبا نه هم سوچو کې تاسو ډیر خلک دته دا نوم در باندې ډیر زیات دی منظور پښتین صاحب کم چې هغه دا وایي ځنې خلک نیو کې هم در باندې کېږي ډیر زیات دی ډیر مرستي اعلان هم دي تاسو نیو کې یو دا کېږي چې منظور پښتین صاحب چې کم دی نو د غدارې دا نوم ډیر زیات استعمال کیږي ته تاسو جواب وایي واقعي تاسو غداری کوي تاسو چې کم دی خپل حق غوښتل غداری دا تاسو څه ښکاری دا راته لږ واضح کې ډیر زه خو دا غدارې په دې کې څه نه پوهیږم زمون وطن دی خو وطن مو ډېر سخت ظلمونه کېدل ها بخې یعنی په 2004 کې زمون په خاوره جنگ شروع دی بالکل زمون په کلی کې نو زه اوس ټیم شي ماشوم وم زه په دې جنگونو کې را لوی شوی یم بیا مې چې د دې جنگ ته پوس وکړ چې ودی کېږي زمون ملګر وکړو دې ته غداری وای نو کدی ته څوک غداری وای حقیقت در توای ما زه د خلکو وفادار نشم جوړېدلای نه جوړې کوم دا ته څنګه راوړي بادام نه راوړي بادام نه کې کړ دي پالیسي دا جوړه کړې دي چې هر خوا ستراګری کې چې سره سره ټریننګ دا ور کړې نو زه دا یو فادر جوړې کوم هم نه ته څوک یا توای هم چې دا یو فادر جوړې زه نه جوړې کوم ها زما ملګری جوړې کړې ده صحیح نو کوم فادر یې د پښتون خوا وطن وفادار دی اوس خبره راځي نن پنځه کله پښتون خوا وطن فائدې د خښبن
دا د پاکستان سره وفاداری دی موږ غوښته ده ښه که دا د پاکستان نه غداری وي دا بیا موږ کړی ده ښه نو دا صحیح ښه دا خبرې نه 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 جلسه تاسو د پی ټی ایم د مشر په حیث باندې یو کامیاب جلسه بلې او په راتلونکي کې پی ټی ایم څه پلانونه لري تاسو ځینې نیټې هم اعلان کړي چې نور جلسونه نور جلسې به هم کوي د پی ټی ایم هر جلسه هر ناستا هر جلوس او هر خبره کامیاب ده چې د وطن خبره به کیږي او د وطن د مظلوم او د محکومیت د حل لپاره یو आवाज پورته کیږي دا یو سړی پورته کوي لس یې پورته کوي سل دي زر دي کروڑ دي زما لپاره دا کامیابی ده ښه کامیابی زما لپاره دا نه ده چې څومره یې څومره نه کامیابی دا چې زما فکر زما سوچ د ودی وطن د پرمختګ د لپاره استعمالي کنه زما صلاحیت د دې لپاره استعمالي کنه نو ډیره کامیابه ښه ډیره او راتلونکي کې څه پلان لرئ تاسو تاسو نور جلسو تاسو ځنې نیټې اعلان کړی دي او نوښتم مارچ 29 مارچ ها او دو در اصل تا په کوټه چې ده په پښتون ژغورنې ورزنګ جلسه ده او هلته به دا کې چې کوم هلته پښتانه آباد یې نور کامونه دي یوه په مسایلو باندې ما هم خبره کیږي د هغه مسایلو د په حل به هم خبره کیږي یو غږ به د خپل خاورې د لپاره پورته کیږي صحیح ها خپل غږ به پورته کیږي جیل نه چې کله راوتی راغلی کم حکومتي وفد یا ډلې یا چارواکي د سره رابطه کړی دا چې کینه تاسو کوم مطالبې دي کومې غوښتنې دي او تاسو وایي چې تاسو خپل کم حقونه غواړئ ورسره چې کم نه کومې ته چې ډیر سیاسي ګوندونه زیاتره سیاسي ګوندونه تاسو د غوښتنو ته جایز غوښتنې وایي ودا جایز دي تر دې چې د پاکستان پوس هم دا وایي چې تاسو غوښتنې جایز دي خو غیر بیا پکې دغه لفظ سره استعمالي چې طریقې کار یا غوښتنې هم صحیح نه ده خو بیا هم د نورو تورونو تر څنګ چې غیر کم نور تورونه لګوي ورسره وایي هغه به پروګرام وایما بار بار موږ تکراروم ځکه چې هغه زول دریز دی نوې دریز موږ سنشت تازه دریز دا صرف چې داخله وزیر ویلی و چې څوک هم غلط کار کوي یا قانون ماتوي نو هغه ای پرځت به مقدمه کیږي خو پښتنه دادا چې چاره سره رابطه کړی دا چې کینی خبرې تر سره وکي نه هیڅ نه کده سره کینو خبرو ته کینې وسره نه نه دوی کله چې موږ کرک داون کې به پیغام ایواد به ورځ اول صرف وایي مذاکرات ورسره کول وروار ته دا کړی دی هغه وخت دا کړی دی تاسو چې গ্রেফতার دی په کوم حالاتو کې چې هغه خبره ده په کومو لپاره تر خاصه به درشه ده ها منظور پښ نو دوی هیڅ نه رابطه کړی ده نه راغلی نه راغلی دي ها صحیح ده نه تاسو څنګه چې دا اسی مطلب هغه د خلکو پسترو کې خورې چولې داسې موږ ویل شو چې مطلب تاسو کله গ্রেফতারي یا عمراني سي یا دربانې کریک ډاون کې چاپې دربانې وخی نو هغه نه مخکې سره داسې خبرو کې کنا منظور پښتین صاحب زه فکر کوم چې ایته سټی دی پون راغی تاسو جوړ رنګ راځي په دې موبایل باندې نو مې تاسو زما پښتنه و اوریدل ها زه دوباره خپل پښتنه تکراروم پښتنه دا ده چې آیا تاسو وایئ چې کلم গ্রেফতারي یا چاپې در باندې وخین دا غینه مخ کې داسې خبرو کې شي خبرو تر ته کینو نو اسې تاسو دا پښتنه داسې مونږ ویلو شي چې آیا دا د خلکو پسترو کې صرف خورې چول یا خلکو له دوکور کول شي تاسو داسې وایئ چې خبرې کو بیا په سباله باندې ونی سي او تر اوسه پر تجربه دا غره چار کلا دوی دا خبره کړی دا نو دوی بریک ډاون کوي ها کلای چې زمونږ سره د سېنات کمیټي مذاکرات شروع کړل دوی په خړکمر شي کریک ډاون وک دوی چې کلا اوس پر وس خټک اعلان وک نو دوی بیا کریک ډاون وک معلومیږي چې څوک دی چې بیا نه غواړي چې دلته د پښتنو خبره حل شي بلکې د دوی لپاره کما دی کمای د دوی لپاره دی هم ته چې کله ویل چې دلته مذاکرات کو دلته خبره کو مونږ حاضر شوی مونږ خبره کړې دوی دي چې مذاکرات نه دي تیار د پښتنو خبره اړوندلو ته نه دي تیار د پښتنو مطالبات کو اته شر اړوندلو ته نه تیار بیا موږ کو پر اول صرف نه کو حل یو وار حل نه دا بیا هم جاری کوم اکثر صحیح حل یو وار او د خپل تاسو کې غوښتنې دي کومې ته چې ډیر سیاسي ګوندونه او مشران پوهان و ته جایز غوښتنې وي چې هغه حل روزي ها اوس دې کې مزه پښین سه بس پتلوت لوکي دوه پختن نه پيوزي کوم یو ډير خلک دا تاسو کې د ګيلمن پښتين ته پوس کې ما د محسن داور صاحب نن تیر ورځ ما مرکه کول ته پوس مې تکړو اغه نه تاسو خبرې چې صورت حال چې اول خورا ته دوه بیا نه بل پختن بیا راغی سره سم کوم د ګيلمن پښتين نه حالت لوکل په دغه باندې فایر ور څه غونډه کولو نو هغه کې د دوه وکیل او د دې عدالت ټول نظام شوی دی
او دای په راتلونکو څو ورځو کې ان شاء الله رها هم شي. خو د پاکستان ادارې داسې ښکاري چې په غوږ کې هم ګوتې وهي او دایګي ځای دلته خو په ټول ادارې دوی کنفیوز کړی دي څومره ادارې دی هغه کې دوی تر نوځي هلته هم دوی دا کوششونه کوي. خو ان شاء الله ګیلمن بازار کې راخلاص شي. ګیلمن ورک نه دی ښکارا دی او پی ټی ایم د خپلو ملګرو د راخلاصولو دوی ته قانوني مرسته ورکولو لپاره ښه چمتو هم دي او هر وخت یې دا ګامونه پورته کړي دي او ثابت کړي هم ده چې د خپلو ملګرو لپاره ښه مضبوط ولاړ دي او دوی راخلاصوي هم دغه دقیقه ده. سمه ده، ان شاء الله نه ویدو. منظور پښین صاحب پوښتنې ډېرې زیات دي، زما ذهن ته نور نورې پوښتنې راځي خو د پروګرام وخت بالکل اجازت نه راکوي، بالکل اجازت نه راکوي چې نورې پروګرام لاندې ځکه چې پرپسې نورې پروګرامونه هم را روان دي. تر دې دمه زه تاسو ډېره مننه کوم چې تاسو ډیبې ته وخت ورکو را سره خبرې اترې وکړې. یو جهان مننه، ډېره مننه، ډېره مننه، ډېره مننه. که دمنو کتونکو، دا منظور پښتین صاحب د پی ټی ایم یا د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر، نن د چارسدې جلسې په اړه باندې خبرې اترې کولې. دغه شانتي د خپلې گرفتاری او بیا دغه شانتي حکومت لخوا چې کوم وړاندیزونه ورته کیږي چې د خبرو چې کله وړاندې شوي بیا دغې نه پس دیونی ولې شو د حکومت دریز، ما کوشش وکړو چې د دې ځینې پښتنو په ځواب کې هم ما وویلې. خو بیا هم کله چې منظور پښتین صاحب ونیولې شو نو د پاکستان د داخله چارو وزیر ویلي وو چې دې ځکه ونیوه، یعنی په پاکستان کې چې هر هغه څوک قانون ماتي او نو هغه بدوی گرفتاروي. د دې علاوه د پاکستان د پوز باندې چې کوم نیوکه منظور پښتین صاحب وکړو، هغه ته وخت په وخت د پاکستان پوز د مطبوعاتو څنګه یا ایس پی آر چې کوم ویان دی ویان دی نو هغه ته ځوابونه ویلي. په تازه کې کوم دریض نه راغلی د پی ټی ایم په اړه باندې، د پاکستان پوز هم سندي ویلي، لا حکومت هم سندي ویلي. خو موږ هم وخت په وخت کوشش کوو چې مخامخ د پی ټی ایم مشر او د پاکستان د پوز ویان کینو دی یو بل سره خبرې وکړي، یو بل ته ځوابونه ووایي چې کوم تورونه دوی لګوي، کوم تورونه پوز لګوي، چې هغه ځوابونه ووایي. منظور پښتین ار وخت چې مونږ ټلیفون کو هغه خو ملو شي، خو د پاکستان د پوز ویان او لوزو کی یو لوز هم کړه دی وخت په وخت باندې. خو بیا چې کله د مرکې یا د پروګرام وخت راشي نو په هغه وخت باندې هغه بیا وایي چې مونږ سره وخت نشته، مونږ سره ټایم نشته، او خپل درې بیا په میډیا کې دای کوم راځي نو هغه مونږ بار بار وایي. د پاکستان پوز دا هم ویلی چې پی ټی ایم دا پیسې چې کوم راځي دا د بهر نه راځي، نور ملکونه مرسته کوي، او په دغه کې زیاتره چې کوم دا غوي اشاره وي د پوهانو د مشرانو په وینا، هغه اشاره د پاک افغانستان استخباراتي ادارې ان ډي اس توي یا د هندستان استخباراتي ادارې راتوي، دغه ادارې دغه دغه طرف توي. خو پی ټی ایم تل دغه تورن رد کړی دی وی چې زموږ سرویس چا مرسته نشته، موږ خپل حق واړو د پاکستان د آئین او قانون پرانا کې. کله مونږ کتونکو هم دا وعده نن زه خبرونه دی وستوري تاسو کتله، فکر کوم چې تاسو معلومات ترلاسه شوی د پی ټی ایم د نننۍ جلسې د راتلونکو پلان نو او ورسره چې کم دین د حکومت دریز. زه وکیل خان د ناخلم اجازه چې چرته هم یې بریالي اوسه، خوشاله اوسه، دل ویلا پامان.